بواسیر یا هیموراید څه ډول ناروغي ده؟ په زړه پورې طبي معلوماتو لپاره د سبسکرایب بټن ووهئ، بیا په څنګ کې بیل بټن باندې کلیک وکړئ، بیا په آل باندې کلیک وکړئ تر څو زموږ هره ویډیو ته ټولول. بواسیر د مقعد د لویې کلبې د وروستۍ برخې اړوند د وینې د واردونو پړسوب، لویېدل او کله کله سوره کېدل دي چې د وینې بهېدو لامل ګرځي. یعنې دا چې مقعد په وروستۍ برخه کې چې کوم د وینې واردونه دي یو شمېر عواملو او فشار له امله پکې وینه غونډېږي او کڅوړه کېږي چې د تغوز یعنې تشناب ته د تلو پر وخت ناروغ ته ستونزه پېښوي، حتی زخمي کېږي او د وینې د بهېدو لامل ګرځي. بواسیر کېدای شي چې د مقعد په وروستۍ برخه یا هم دننه وي چې لومړی ته یې خارجي او دوهم ته یې داخلي بواسیر ویل کېږي. دا ناروغۍ هم په ښځو او هم په نرانو کې شته وي، خو هغه خلک چې د دوی عمرونه د 45 نه واخله تر 50 کلونو ترمنځ وي ډېر پرې اخته کېږي. د بواسیرو ناروغۍ یا د هیموراید نښې: تشناب ته د تلو وروسته د مقعد په وروستۍ برخه کې درد او سوځېدنه، په مقعد کې د یوې کتلې یا دانې رامنځته کېدنه، تشناب ته د تلو پر مهال د وینې بهېدنه یا موجودیت، د مقعد تورم پړسېدنه او التهاب. د ناروغۍ عوامل: د مقعد د وینې په واردونو یا شنو رګونو دوامداره فشار موجودیت چې دا کېدای شي د مریض د اناتومي سیستم له امله وي، یعنې په یو شمېر ناروغانو کې په تېره چیچاغه هم وي. خېټه په مقعد فشار واردوي او هلته د وینې حرکت له ستونزو سره مخامخ وي. همدارنګه قبضیت: د دوامداره قبضیت له امله د مقعد په رګونو فشار راځي چې د په نتیجه کې واسیر رامنځته کېږي. قبضیت لاملونه بیا بیل دي، د مثال په ډول وچ خوراکونه یا خوراکونه چې دوی فایبر نه لري او یا میوې او سبو کم خوراک یا کم فایبر لرونکي خوراکونه استعمال د قبضیت سبب ګرځي چې قبضیت چې د دوامداره قبضیت بیا د بواسیرو سبب ګرځي. د حرکت کموالی هم بواسیر رامنځته کولی شي او د اوبو او بلنو یا نرمو موادو کم خوړل. د بواسیر یو لاندې لامل هم ډېر وخت لپاره په ولاړه درېدل یا هم د پښو په سر کېناستل دي، ځکه په داسې ډول هم د وینو په لاندنیو رګونو ډېر فشار واردېږي. په خپله وزن ډېرېدل، په ښځو کې امیدواري، د وینو غوړو زیاتوالی، سیروزس او واریکوز، په زړو خلکو کې د عضلاتو شلوالی او د رګونو مقاومت کمزوري. د ینې یا ځیګر ناروغۍ او صفرا ناروغۍ، ځکه دا دواړه د خوراکي موادو په هضم کې رول لري. د وینې لوړ فشار، د کولمو سرطان او یو شمېر نور عوامل هم شته چې د بواسیرو له زیاتوالي سره په مستقیم ډول اړیکه لري. وقایه: لومړی دا چې تعوض یا تشناب ته د تلو پر مهال ارامه کښېنئ او هڅه مه کوئ چې زور ووهئ او زر له تشنابه ووځئ. دوهم دا چې په تشناب کې ډېر وخت لپاره د پښو په سر هم مه کښېنئ، چې دغه دوه طریقو په اساس کولی شئ او بواسیر څه اندازه کنټرول کړئ. هیله کوم چې ویډیو مو خوښه شوې.